شاته رسولانو باندې واليوم الآخر ورځ د قیامت والقدر او په او څنګه او په ورځ د قیامت باندې او په ورځ د قیامت باندې ورځ د قیامت باندې والقدر خيره والتقدير وشره والتقدير من الله تعالى دا د الله طرفه دي یعنی ښه فیصلې او بدې فیصلې دا د چا د یعنی ښه فیصلې او بدې فیصلې دا د چا د سیټ دي دا وایي والبعث بعد الموت إيمان معجبات آمن بالله ما إيمان ولبند كما هو لك کما هو کما مقد و کما هو كما هو لك سنتي هو بأسمائه أخبر سرد وصفاته أخبر صفاته سرد أخبر جميع أحكامه جميع أحكامه جميع أحكامه إقرار زي إقراركم باللسان تجبس وتصديق زي قنكم بالقلب زللا ولا كلمات لا إله نشهد لا يخضع عبادة إلا الله سوى الله محمد رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم على رسول الله أشهد سكواعب كنا نشهد لا يخضع عبادة إلا الله سوى الله وحده أغيود لا شريك له أغسب شريك نشتا وأشهد سكواعب أن محمدا عبده ورسوله بشك محمد صلى الله عليه وسلم ألا بد رسوله لما كلمات تنجب سبحان الله جل جلاله والحمد لله والحمد لله طول عمرنا الله ربنا ولا إله نشهد لا يخضع عبادة إلا الله سوى ولا إله نشهد لا يخضع عبادة إلا الله سوى الله والله أكبر الذي ذات ولا حول أو نشهد جنانا بتكدل طاقت ولا قوة أو لكي كول او نه د نیکۍ کولو قوت إلا بالله مقدر الله تربدي العلي العظيم أو شان ولا التوحيد لا إله نشهد لا يخضع عبادة إلا الله سوى الله وحده أغير لا شريك له أغسب شريك نشتا له الملك أغلب ربع جايلة وله الحمد أغلب الحمد لله يحيي أجندك والكي ويميت أمرك والكي وهو حي لا يموت أغلب ربع نشتا أبدا أبدا همشا ذو الجلال والإكرام أغسمت ولا يمسك بيده الخير بيده وهو على كل شيء قدير غفر يشهد قدير استغفار أستغفر الله أبخنا ولم ألا ربي تلفنا من كل ذنب طول غناهن أعلم أذنبته حمدا قصبا او خطا یا په خطا کړی سرا او یا مې په خطا کړی دي تیز وایه لګه او یا په خطا کړی سرا او په پټه کړی او یا مې په پټه کړی او علانیه واتوب الیه او یا مې په ښکاره کړی چې توبه وباسم هغه ته من الذنب الذي طول گناهونه او د هغه ګناهونو نه م توبه وباسم اعلموا چې ماته علم ومن الذنب الذي طول او د هغه ګناهونو نه م توبه وباسم لا أعلم جماعة علم النشرة إنك أنت بشكته علام الغيوب تخكرون كده غيوب وستار الغيوب تخكرون كده غيوب وغفار الذنوب ولك ده علام الغيوب معناه صدى علام الغيوب تو يا تو تخكرون كده غيوب ها مخكي وايزات
او ته پټون کې خامخ کې وایا انک انت بشک تشي علام الغيوب تخارون کې د غيوب وستار العيوب تپټون کې د غيوب وغفار الذنوب او ته د ګناهونو معاف کوون کې وغفار الذنوب ګناهونو معاف کوون کې وستار ولا حول او نشر ګناه بچ کېدل طاقت ولا قوت او نشر نیکی کول قوت او نیکی او نه د نیکی کول قوت الا بالله مگر د الله طرف دی العلي العظيم او چټشان والا د کفر اللهم الا اني اعوذ بك انا غلم من ان خبر له پناه غواړم پتا پناه غواړم دا تیز وای پتا سره تیز وای سپنا غواړم پتا سره من ان خبر له مشرک چې شریک جوړم پتا شي بیکا دستا بیکا معنا دستا سره بیکا شيئا فشيء وانا اعلم به او ما ته په هغه علم وي واستغفرك تبخنا غواړم لما د هغه ګناهونو لما لا اعلم به زه بخنه غواړم د هغه ګناهونو نه چې ماته علم نشته دی لا اعلم به توبه تو وایو توبه وباسم عنه هغه وتبرأت عنه د هغې نه وتبرأت وبزارهم من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها طولا گناهونه واسلمت او د ټول ګناهونو نه واسلمت ما ایمان راوړې واقول زوایم لا اله نشته د لایق د عبادت الا الله سوى الله محمد رسول الله محمد صلی الله علیه وسلم الله رسول بس دوم دیات کړی سپاس